وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سورہ یاسین کے نفع د شفیع قهری کولا چې په زور باندې د الله نه سو خلاصولو والا نشتا او اثبات توحید کو بالادلة العقلیہ والنقلی دلیل نقلی ذکر کو پواکے د صاحب یاسین او درې زنا لفظ صحیح ذکر کو اشاره دیتا چې دنیا ته راتلل بچغه باندې وو دنیا نه تلل بچغه دی قیامت کے پاسې دل بچغه دی نو ولې د الله توحید نه انکار کې او مستی کې دلیل نقلی ذکر کو بواقع د صاحب یاسین اس دلیل عقلی ذکر گئی چزمکه تاوگو راغا اوچئی نواغی باندې الله بارانو کی اوغا تر و تازه وګرځي دا زمکه چې تر و تازه ګرځي نو یو ذات شته چې هغه حاجت روا ده بیا هم دغه زمکه نه دانه راو باسي او هغه خلک خوري داغی سره گیاگانی راو باسی اغا زناور خوری بیا دلیل عقلی ذکر گئی باغون کجورو دا انگورو پیدا کری دی چینی پکی روانی کری دی نو یو قسم زمکه دا یو قسم اوبا او دا یو ونی نا کجوری پیدا کی او دا بلنا انگور او دا بلنا انار او دا بلنا بلسا او بلنا بلسا دا چا کړی بیا جوړې بیا دلیل پیش کړي چې جوړې جوړې پیدا کړی دي هر څه کې جوړا دا غیاګانو کې جوړا دا پونو کې جوړا دا انسانانو کې جوړا دا زناور او مارغانو کې جوړا دا هر څه کې خزا او خاوندې کجوره کاغی سرا مذکر نہیں یا مؤنث نہیں نو اغم بیا کجوری نه کوي انار دی نو آئی کہ ان کو جوڑا نہیں نو اغم نه کوي ہر سکے جوڑے جوڑے پیدا کری دی انسانانو کے جوڑے پیدا کری دی بیا دلیل ذکر گئی وہ آیت اللہم اللیل شپا و رز پیدا کری دی د شپې تیاری او درج رڼای نو دا چا کړی دي نو بیا او شمس تجری لمستقر الله نور پیدا کړي سپمای پیدا کړي دا نور د شپې روان دي او سپمای نور د ورځ روان دي او سپمای د شپې روانه ده بیا وی و آیات اللهم ان حملنا ذریتهم فی الفلک المشحون کشتای میں دا اللہ پیدا کری دی اوبو کے روانا دا نو دا اللہ چا کری دی چکل دلائل اقلیت ذکر کی نو بیاد انسانان و حالت ذکر کے وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ دا انسانان و حالت ذکر کی و بیاد دویم ذل بیا لفظ سیحات ذکر کی وآیت اللہم الارض المیتتو او نخاد دید پاراز مکا اوچا دا آیینا چه تازه گمگا غیلارا حیات مستلزم د سما نده که حیات مستلزم د سما ہو نو بیا خو زمکا موری دکا غیلم حیات ثابت ده
خدا حیات مختلف قسمونه دي د زمکه ځان لا د انسان ځان لا د ژوندۍ ځان لا د مړی حیات ځان لا چغداغه جهان دے وآیت اللہم الارض المیتتو او نخاد داید پارا دلیل داید پارا زمکم اوچا دا احیینا چه تازکو منگا غیلرا واخرجنا منا حبا او باسو منگا اخکلی دی منگا دین دانی فمینو یا گلون نو دین دای خوری دانی میں اللہ پیدا کری مختلف قسمہ وجعلنا فيها جنات من نخيل او گردولی منگا پدی کی باغوند کجورو وعناب او دا انگورو وفجرنا فيها من الغيون او بیولی منگا پدی کی چینونا چینی پکی روانی دی دزمکی ندن نو براوزی دا اللہ چاکڑی دی لیا گلو من سمری دید پارا چوکری دمیو دا غینا وما ملدو ایدیم او ندی کڑی دیلر اللہ سند دائی دا خو تاسو ندی پیدا کڑی دا خو اللہ پیدا کڑی دی مائی نافیہ وما ملدو ایدیم او ندی کڑی دیلر اللہ سند دائی یا ما موصولا نو بیا مانا دا وما ملدو ایدیم عطف دے بما سبقا او چکڑی دیا غیلر لاسنو دائی سبا لفظ ظاہری سبب استا لاسی کولو والا زیما جوڑو میں زو افلا یشکرون نو دای شکر نو باسی افلا یشکرون نعمتونو سر اکثر ذکر کی لعلکم تشکرون چې شکر باس الله در باندې نعمت کړی نو هغه یادو د شکریا د الله کوا سبحان الذي خلق الازواج كلها پاکی دا غزاد لا چې پیدا کړی جوړې ټوله مما تنبت الارض دا غسنا چې زرغونه زمکا ومن انفسهم او د نفسونو داینا زمکا کی چې زرغونی دي داغي جوړی دی او په دې باندې دا اګریکلچر والا خپويږي ومن انفسهم او د نفسونو داینا انسانانو کی جوړی دي ومما لا يعلمون او دا سنا چې دین پويږي باغي باندې ډیر سيزونه دي چې هغه انسانانو ته پته نشتا او هغه کی جوړې جوړې الله پیدا کړی دي خزاو خاوندي وآیات اللهم اللیل نخا بلا نخا بل دلیل دید پارش پدا نسلغو منو نهارا چه لرگو منگا دین و رازی لرا سلخا اصل کے دیتا ہوئی چه گڑ پیس علال کے داغین سرمنو باسی دغه سي د شپې تور تیاری او داغینا هغه تیار لري کې ورنا راو باسي نسلغو منو النهار لري کومګه د دین اوراز فاذا مظلمون ناس بدای تیاری کې پراتیو تو سپین اورازي او داغینا رڼا لري کو تور تیار شي والشمس تجري لمستقر لها انوار روان دے خپل مقام لرا آج دلہ کا مقام مقرر شوئے دے ذالکا تقدیر العزیز العلیم دان دادا غالب و بادشاہ دا والقمر قدرناہو منازلہ اسومائیان دا دگڑی منگا دیلا پڑاؤنا جدا جدا پڑاؤنا راخی جی کلا مازیگر را خدلی کلا بیاداشی بنیمش براخی جی حتی دا کلورجون القدیم تراغی پورے چوگردی دا پشاند سانگی زڑی باندے لگا دوانی زڑا سانگی دا کاگشوی او چکڑا سی دا سے بیائی وقت دا سے راشی دا میاں سے پاخر کے
چې اسمای نری او تورواله پیراغلی لا شمس ينبغي لها ندی مناسب نور لرا ان تدرک القمر چراغی رگی اسمای یعنی چې د شپې راوخیږي اسمای نمخ کې وللیل سابق النهار او نشپا مخی کی دنگی وی پراز دا سب نشی که ده چه رس دیری سار کی گی او ناسا پا مخام شی چه شپا پراشی کلن فی فلگی اسبحون او هر یو پخبلات کے لامبو وی هر یو لے یو حد مقرر کرے یو فلک او پائی کے روان دے نور پخبل او سمای پخبل استوری پخبل اخبلو وآیت اللہم انا حملنا ذریتهم فی الفلک المشحون او بل دلیل زید پاردادے چه سوار کڑی دی منگا اولاد دی فی الفلک المشحون پاکشتا ڈکا شوا کی دا انسانانو اولادو او کشتای اگورا پای کے ناس دی او روانی دا چاکڑی دی وخلقنا لهم من مثلی ما یرکبون او پیدا کړی دی منگا دای لرا من مثلی مثل دینا مثل دی کشتونا ما یرکبون جدائی بسوریگی سنجی پا کشتای باندی سورلی کے عرب چی دی نو آغای اختا سفینت صحرا ہوئی سفینت صحرا سنجی کشتای باندی سوری او پاوبو کے روانے اندغا سے اوخ باندی آغای بسوارو بسیرا کی بروانو نو آغای دبی سفینت صحراوی ید صحرا کشتای دا سے ساروی پاگی باندی سواری روانی وخلقنا لهم من مثلی ما یرکبون یا اوبو کے روانی میخا اوبو کے لاؤ کی او دا پاسا پی سوری او روانی پوری کی گی اس اوبو کے لاؤ کی او دا پاسا پی سوری او روانی وخلقنا لهم من مثلی حالانکہ خر او اس یو شان دیو بی او سر او سٹو اس پا اوبو کے نیغ روانی خر کدے اوبو تا کس کنو او چه وقت اوبو لڑ با جوڑ سملی مرشی وخلقنا لهم من مثلی ما یرکبون او پیدا کړی منگا دای درا په مثل دی کشتو آج دای سورلی گئی باغی باندې و ان شان نغرقهم او کو غشیز منگا نو غرق وګو دای فلا صریغ لهم نبی فریاد رس دی لرا فلا صریغ لهم ابن قتیبہ مانا کئی فلا مجیر لهم نبی اخلاص ان کے دی لرا او تفصیل مانا گئی فلا مستغیث لهم دارنگی مدارک مانا گئی فلا مستغیث لهم نبی فریاد اوری دن کے دی لرا کہ اللہ ڈوبئی سو کے بے اخلاصو لے نشی فرعونی ڈوبو چا اخلاصو لے شو وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ نبی فریاد رس دی لرا وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ نبی اخلاص کلیشی الا رحمتا منا ومتان الہین الا رحمتا منا یعنی الا برحمت منا مگر پا میرا بانای باندے زمانگ طرف مگر زمانگا میرا بانی بے اخلاص ایو چیزا پہ میرا بانی ہو کم اخلاص بے کم حضرت نوح میں دا مہید گیڑن اخلاص کا اللہ وی الا رحمتا منا مگر د وجد میرا بانای زمنا ومتان الہین او د پارا د ساکی تریا وقتا چه سمودا پر جوان دیر کی وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ او کلا چویا خرچ گئی دا سنا چه رزق درکڑے تاستا اللہ قال الذين كفروا للذين آمنوا نوائی کافران مومنانو تا آیا منگ ڈوڑائی ورکو انتمو من لو یشاء اللہ اتاما آغا چالا چه کدا اللہ خوخوینو ماڑ کڑی بیو
نو چې الله ډوډۍ نه دا ورکړي زموږ څه کار دی چې موږ ورکوو الله دا نه وایي چې دا الله امتحان کړی په موږ باندې موږ یې راکړه دی له ورنکړه چې تاسو په دی ولګوي ان انتم الا فی ضلال مبین نه تاسو مگر په گمراه ښکارا کې مبتدین همیشه بالعکس دلیل نشي دا سي ويقولون متى ذا الوعد وای دی کله وای دا وعده ان کنتم صادقین کای تاسو رښتینی انکار د قیامت نه کوي ما ينظرون الا صحه واحده انتظار نه کوي دی مگر د چریاوي تاخذهم چوبنوی دی وهم یخصمون او دایبا جګړې کوونکی په دین کې دایبا دین مقابله کوي دین خلاف به کوي الله به ونیوي فلا استدیون توصیتان نتوان بدلری دی د وصیت کولو یو بلتا ځکه بیا به ته مکنیو ولا الہم یرجعون او نبغی خپلو گورونو تا واپس شی یعنی بیا بے دعوی سمنا رسی چه دا اللہ عذاب راشی نبغی تا مقد وسیعتی انا دا کور دراتلوی ولا الہم یرجعون او نبغی خپلو احل تا واپس شی خپلو گورونو تا واپس شی یعنی مقبو تا بیان ملاوی کی